مبارک دی دا سفر پا مونگا گرانا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا تاسو دیدن د بیت اللہ وکو در سر یوزی عبداللہ وکو رحم پتا سو پاک اللہ وکو تاسو دیدن د بیت اللہ وکو در سر یوزی عبداللہ وکو رحم پتا سو پاک اللہ وکو مبارک دے ہر طواف عبدالرحمن مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مبارک دے دا سفر پا مونگا گرانا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا طالبان ټول د دارالعلوم زلونی اللہ تدی معلوم زبد کم یا وخلم نوم طالبان ټول د دارالعلوم زلونی اللہ تدی معلوم زبد کم یا وخلم نوم ستا پا عمر خوشال ټول دی قدر دانا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا مبارک دی دا سفر پا مونگا گرانا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا شبختور دی ہر قدم او علم دی خور شپ علم هم پا عرب هم پا عجم شبختور دی ہر قدم او علم دی خور شپ علم هم پا عرب هم پا عجم دیر توافنا دی وکلل د بیت اللہ نا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا مبارک دی دا سفر پا مونگا گرانا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دی اللہ بوزا گل گلزار مدینہ خار دے پاکی احمد نبی سردار دے زکا پہ ہر ساعت بہار دے گل گلزار مدینہ خار دے پاکی احمد نبی سردار دے زکا پہ ہر ساعت بہار دے یعقوب دی غواڑی دیدنونا دا اللہ نا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مبارک دے دا سفر پا مونگا گرانا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مدینہ ډیر ښکلی وطن دے پاکی محبوب زمونږ دفن دے ہر څوک تږی د دیدن دے مدینہ ډیر ښکلی وطن دے پاکی محبوب زمونږ دفن دے ہر څوک تږی د دیدن دے ہر څوک تږی د دیدن دے محمد زاہد در سر وسطایا فرمانا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مبارک دے دا سفر پا مونگا گرانا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ بوزا مولانا ایوب خان بربار دے اللہ
ماشاءالله د دې نظم فرمایش کوونکی ورور دی یعقوب خان او شاعر ډیر محترم ګران ورور فرمان علي باچا او په आवाज د قاری محمد سلیمان مدنی.